जी बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम शुरू कौम पनामा दखगे पाक जात दखगे लुई जात चिडीर बहुन क्यों मेहरबान दे द इंग्लिश टू पश्तो लर्निंग्स द कौन को जराग लमा दौ बल नवी क्लास सर पदी उम्मीद चिता सुबरा तखम ठोल रोग औ जोड़ औ द जुन प मजो की बये تاسو ته به پته وي چې په دې نن کلاس کې ما ستاسو دپاره څه راوړی دي تاسو ته پته نشته دی که تاسو په تمنیل باندې کتلی دي چې ما ستاسو دپاره څه راوړي په دې نن کلاس کې ما ستاسو دپاره د انګلیش او کیبلری راوړې دا د انګلیش ګران ټکي د دغه ګرانو ټکو معنی به خو هم کوم د کلاس شروعات به کوو د کلاس ته شروع کېدو نه مخکې اول ټول زما سلام واخلئ او د سلام نو وروستو په کلاس باندې ټول بسم الله ووایئ او د کلاس شروعات د بسم الله نه وکئ د کلاس به زه اولنی ډیر اسان ټکی ووایم بیوټیفل د بیوټیفل مطلب دی ښکلی ښایسته چې ورته مونږ وایو بیوټیفل ښکلی بیا ورسره ټکی دی اګلی اگلی وای بدرنگ تا منگ چه ورطا پا پختو کی ساده پختو کی بدرنگ وایو بدصورتا اگلی بدرنگ بیا ده فرند فرند وای ملگری تا دوست ملگری تا پا انگلیش کی وای فرند بل تکه چه کم ده مخ کی تکه سافت سافت وای نرم تا یعنی پوست تا نرم صحیح ده دې ته په انګلیش کې وایي سافت بیا دې هارد هارد وایي سخت ته یعنی یو څیز چې سخت وي کلک وي دې ته په انګلیش کې وایي هارد بل ټکی چې کوم دی لارج لارج وایي اوږد ته صحیح ده غټ اوږد دې ته په انګلیش کې وایي لارج شیملس شیملس وای بے شرم تا پچا کی چی شرم نوی دتا پا انگلیش کی وای شیملس بے شرم نیور دا نیور مطلب دے کلا خم نا زکلا خم دا کار نکو زکلا خم حل تا نظم دا دا کلا خم دا پارا مونگ پا انگلیش کی وای لیشو نیور کلا خم نا Always. د always مطلب دی همداسې زه همداسې هلته ځم یا زما همداسې عادت دی زه داسې کوم د همداسې دپاره به تاسو په انګلیش کې وایي always. Always همداسې things things وایي شیانو ته سیزونو ته صحیح ده بیا دی ډرایو ډرایو وایي چلولو ته د ګاډي چلول دي که د هر سیس چلول دي دې ته په انګلیش کې وایي ډرایو چلول ډینجر ډینجر وایي خطرې ته خطرې ته څه وایي په انګلیش کې ډینجر برین برین وایي دماغو ته په سر کې چې دا کوم دماغ دی کوم مازغه دی دې ته په انګلیش کې وایي برین کیچ نیول هغه کیچ ونیو کیچ وایي نیولو ته صحیح ده سټرګل سټرګل وایي مهنت کول کوشش کول خواري کول محنت کول دې ته په انګلیش کې وایي سټرګل محنت کول لون قرض هغه ما ته قرض پیسې راکړي ما هغه ته قرض پیسې ورکړي د دغه قرض دپاره تاسو په انګلیش کې ویلی شئ لون انفارمیشن انفارمیشن وایي معلومات ما ته د دې سیز معلومات شته ما ته د دې سیز معلومات نشته دغه معلوماتو ته تاسو ویلی شئ په انګلیش کې انفارمیشن کنډیشن کنډیشن وایي حالت ته د یو سیز حالت
دی ته په انګلیش کې وایي کنډیشن. اویرنس، اویرنس وایي پوهاوي ته، یعنی پوهې ته. اویرنس پویا پوهاوی. ینګ، ینګ وایي ځوان ته، زلمی ته، جوان ته. صحیح ده، ینګ. بیا دی اولډ، اولډ وایي زوړ ته. دا سیز و زوړ دی، دا موبایل زوړ دی، نو دی زوړ ته تاسو ویلی شئ اولډ. ډرینک، ډرینک وایي سکل، د اوبو سکل دی، د شربت سکل دی، د هر سی سکلو ته تاسو ویلی شئ ډرینک. یور سیلف، د یور سیلف مطلب دی ته پخپله، ته پخپله هلته لاړ شه، ته پخپله دلته راشه، ته پخپله داسې وکړه. د دغه ته پخپله د پاره تاسو په انګلیش کې ویلی شئ یور سیلف. مای سیلف، زه پخپله، ته پخپله او زه پخپله. مای سیلف، زه پخپله. پاپولر، پاپولر وایي نامتو ته، مشهور ته. مونږ وایو کنه، مونږ وایي دا کس ډیر مشهور دی، مشهور دی، نامتو دی. دغه نامتو ته تاسو ویلی شئ پاپولر. سپیشل، سپیشل وایي ځانګړی ته، یوازنی. یعنی دا ما په ځانګړې توګه ستا دپاره راوړی، دا سیز ما ستا دپاره په ځانګړې توګه باندې راوړی دی. دغه ځانګړې ته تاسو ویلی شئ سپیشل. بیا بلټ کې تاسو وګورئ سمتنګ، سناسه، مال سناسه راکا، د دې نه ته خو سناسه واخله. دغې ته تاسو ویلی شئ سمتنګ. ویچ، د ویچ مطلب دی کوم، کوم یو ستا خوښ دی، په دې سیزونو کې ستا کوم یو خوښ دی. دغه کوم ته تاسو ویلی شئ ویچ. امپارټنټ، امپارټنټ وایي ضروری ته، دا ډیر ضروری کار دی. انګلیش د کول ډیر ضروری دی، داسې ضروری د پاره تاسو ویلی شئ امپارټنټ، ضروری. سند، لیگل، ما هغه ته دا سیز ولیږه، ما هغه ته دا سیز سینډ کړه. سینډ خو تاسو به ډیر اورئ، ډیر عام ټکی دی، دا وایي لیگلو ته. صحیح ده. بیا ورپسې ټکی دی ریسیو، ریسیو وایي اصولولو ته. یار ما دا سیز ریسیو کو، دا ما اصول کو. بیا بل ټکی چې کوم دی اینی ون، اینی ون هر یو، چې هر یو سی ستا خوښ وي وای خله. د دغه هر یو د پاره به تاسو وایئ په انګلیش کې اینی ون. مینی، مینی وایي ډیر ته، مینی ډیر، لږ وي او ډیر وي، نو ډیر ته تاسو ویلی شئ مینی. آلسو، هم، زه هم، یا ته هم دلته لاړ شه، زه به هم در سره لاړ شه. داسې هم چې کله راځي تاسو به د دې دپاره په انګلیش کې وایې آل سو. بیا دی ایوری ډے، ایوری ډے هر ورځ، زه هر ورځ سکول ته ځم، زه هر ورځ کالج ته ځم. دغه هر ورځ دپاره به تاسو وایې ایوری ډے، هر ورځ. پریپیر، پریپیر وایي تیارول، د یو سیز تیارول. زه ځان تیاروم، زه ځان تیاروم او کالج ته، سکول ته ځم، نو د دغه تیارولو دپاره تاسو ویلی شئ پریپیر. ایوری تینګ، هر څه، دا هر څه ستا شو، دا ټول هر څه ستا شو. دغه هر څه دپاره تاسو ویلی شئ ایوری تینګ. وی، لار، ساده لار ده، مونږ چې پی ګرځو دغې ته مونږ په پښتو کې لاره وایو، او په انګلیش کې به ورته وی وایو. صحیح ده.
پاسیبل پاسیبل وای ممکن تا دا کار ممکن دی دا کار کی دیش دی تا تاسو ویلی شی پاسیبل امپاسیبل ناممکن یعنی دا کار ناممکن دی دا کار نشی کی دی دی تا تاسو ویلی شی امپاسیبل انادر بل مال یو بل راکا د دغه بل د پاره تاسو ویلی شی انادر صحیح ده نوټیس خبرتیا ما ته خو خبرتیا راکا یا زه تا ته به خبرتیا درکړم دغې ته په انګلیش کې وایي نوټیس اوایډ ډډه کول د دې سیز نه ډډه وکړه په دې کې څه فایده نشته په دې کې ستا نقصان دی د دې نه ډډه وکړه دغه ډډې کولو ته تاسو ویلی شی اوایډ نیسسری نیسسری وایي ضروری ته دا کار ډیر ضروری دی دې ته به تاسو په انګلیش کې وایي نیسسری میری واده کول واده کولو ته په انګلیش کې وایي میری ڈیورس ڈیورس وای طلاق تا ڈیسیژن پیسلا ڈیسیژن پیسلا دا پیسلا ته وکا یا دا پیسلا با زه وکم دی پیسلی ته په انګلیش کې وای ڈیسیژن میجک میجک وای جادو تا یو جادو وی دی ته تاسو په انګلیش کې ویلی شی میجیک او بل دی میجیکن د میجیکن مطلب دی جادوګر یو جادو وی او بل جادوګر وی نو جادوګر ته تاسو ویلی شی میجیکن جادوګر مومنت شیبا یو ساحت مونږ وایو کنه چې یو ساحت انتظار وکا یو شیبا انتظار وکا دغه یو شیبی ته یو ساحت ته تاسو ویلی شی مومنت سنگل یو خغا یو دی دا یو دی دا سنگل دی سنگل تا تاسو ویلی شی یو تا تاسو په انگلیش کی ویلی شی سنگل او بیا دی کپل کپل وای جوڑی تا دو سیزونا جوڑا وی کنا جوڑا جوڑا چی کم سیزونا وی دی تا مونگا پا انگلیش کی وایو کپل صحیح دا گیف د گیف مطلب دی ورکول گیف ورکول چاته یو سیز ورکول ریورد ریورد وای بدلی تا الله دې تعالی د دې بدلا درکړي نو دغه بدلی ته به مونږ په انګلیش کې وایو ریورد بدلا اډوایز اډوایز مشوره هغه مال داسې مشوره راکړي ده دغه مشورې ته مونږ ویلی شو په انګلیش کې اډوایز نیر نیر وایي نږدې ته دا سیز ما سره ډیر نږدې دی نیر دی صحیح ده اوی اوی وایي لری دا سیز زمونږ نه ډیر لری دی دا سیز زمونږ نه ډیر اوی دی وانټ غوښتل زه د خغه نه دا غواړم خغه زمانه دا غواړي یا خغه زمانه دا غوښتل دغه غوښتلو ته تاسو ویلی شی وانټ کمپلیټ پورا دا سبق تاسو پورا وګورئ دغه پورا کتلو ته وایي پورا ته په انګلیش کې وایي کمپلیټ فایر فایر وایي اور ته اور تاسو پیژنئ که نه دې ته به تاسو په انګلیش کې وایي فایر اور پرابلم پرابلم وایي مسلې ته ما ته مسله ده زه ستا ځای ته نشم درتلی ما ته پرابلم دی زه ستا ځای ته نشم درتلی صحیح ده دغه مسلې ته تاسو ویلی شی پرابلم پیس پیس وایي ټوټې ته دیو سیس ٹوٹا وی ٹوکڑا وی دیتا با پا انگلیش کی تاسو وائے پیس ٹوٹا ٹوکڑا سکسس سکسس وائی بریالی توب تا کامیابی تا
الله دې تا بریالی کی. دغه بریالی ته تاسو ویلی شئ سکسس، بریالی. هول، هول وایي ټول، یعنی تاسو ټول دلته راشئ، تاسو ټول هلته لاړ شئ. دغه ټولو ته به تاسو په انګلیش کې وایئ هول، ټول. او یو بل هول په دې کې ډبلیو نشته دی، دا هول وایي سوري ته، یعنی عام په هر سیز کې چې سوری وي هغې ته تاسو په انګلیش کې ویلی شئ هول. خو یو ډبلیو ایچ او ایل ای هول دی، دا وایي ټول. او یو ایچ او ایل ای دی، دا هول وایي سوری ته. صحیح ده. هم په دې ځای باندې به د نن ورځې د کلاس اختتام وکړو. زمونږ دا نن کلاس پای ته رسی. زه امید کوم چې د دې نه به تاسو ډېره اوکیبلری، ډېر د انګلیش ټکي زده کړي وي. که ژوند وي زه به راځم د یو بل نوي کلاس سره. ما هم په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ، او زما به هم تاسو ته دغه دعا وي چې چرته هم یې الله مو خات ساته، آباد ساته او بریالي ساته. د لوی الله په امان. والسلام.